تر هغه پوري به هڅه زمنګ شملې وي تر هغه پوري به هڅه زمنګ شملې وي چې تر کومه د دی غرو سوکې تیری وي ټټ بنشه هغه سر پرونو ترو چې وب چا یو زل سکلې د کوکچي وي د سپینغر سپینه لمنه بداغ نکا چې خوړلې شودي د پښتني وي د شمشاد جګ شملې او تور پټکیا په کتو درتا دخمن خولی خولی وی پاچا توبو وستا پاچا توبو وستا اوس مخ په قبله ولاړ دی لاسونه پورته کړل غوږو ته په لمانځه ولاړ دی پاچا خپیمانه دی توبو پسې توبې ګرځوي پاچا پښتون شو اوس په لاسو کې تسبیح ګرځوي پاچا پاچا پڑی رہو خیارے وس پل پردے اوباسی شاید لارگ نشتمنی او سر جواندے اوباسی پا افغان زد او پختن زد او دے کابل وخوڑو پاچا با خود نا زمان حق دے پر بلو خوڑو کم پا افغان زد او پختن زد او دے کابل وخوڑو پاچا با خود نا زمان حق دے پر بلو خوڑو کم تصادق او مامان و دے پرون پخلا نن کم الو بچ شروع دے پختن پخلا د نړیوال الزام په تور باندې ککړ هم زیم عجیب بدادلا چې مړ هم زیم او پړ هم زیم د نړیوال الزام په تور باندې ککړ هم زیم عجیب بدادلا چې مړ هم زیم او پړ هم زیم صلح پکتې او شعار او تکراری خبرې صلح دلوي مداري خلک بازاري خبرې جګړیز حل او سولایز حل یو کېدل نشي لکه په یو موزه کې دوه پخې زیادل نشي